سلامونه ملګرو، شیر افضل مروت د پی ټی آی پارٹی نه فارغ کړل شو. باقاعده نوټیفیکیشن جاری شوی دی په کومه غلطۍ باندې شیر افضل مروت د پی ټی آی پارٹی نه اوه کړل شو. او شیر افضل مروت په دې اکشن باندې د پی ټی آی په دې نوټیفیکیشن باندې څه جواب ورکړ، مکمل تفصیل در سره شریکوم. شیر افضل مروت ډیر اهم خبرې کړې دي. راځو ډیر ټایم نه خرابو. جی شیر افضل مروت د پی ټی آی پارٹی نه فارغ کړل شو. باقاعده د پی ټی آی نه نوټیفیکیشن جاری شوی دی. او نوټیفیکیشن کې لیکل شوی دی چې پی ټی آی دا فیصله کړی دی چې شیر افضل مروت ممبرشپ کینسل کړي د پټای ډیسپلن خلاف ورزي په وجه باندې. چې شیر افضل مروت د پټای د ډیسپلن خلاف ورزي کړي ده، نو په دې وجه باندې مونږ د شیر افضل مروت د پی ټی آی نه ممبرشپ کینسل کوو. او مونږ ورته ډیر زیاتې موقع ورکړي چې د پټای خلاف ورزي مکوه. خو بیا هم شیر افضل مروت مله نه شو میډیا ته بیانات ورکول. خو بیا هم شیر افضل مروت د پی ټی آی خلاف ورزي کړي ده، خلاف ورزي به کنټینیوسلی کوله. نو په دې وجه باندې مونږ د شیر افضل مروت د پی ټی آی ممبرشپ کینسل کړو. خو شیر افضل مروت ورته هم یو جواب ورکړی دی، یو ډیر کول اینڈ ریلیکس جواب یې ورله ورکړی دی. شیر افضل مروت ویلی دی چې زه د پاټۍ د فیصلې احترام کوم، خو یو خبره واضحه کوم چې زه مخکې هم د خان سپاهی وم او اوس هم د خان سپاهی ما، او راتلونکي ټایم کې به هم د خان سپاهی ما، او خپل حیثیت مطابق په د کپتان رهایی دپاره خپل کوشش کنټینیو ساتم. او عمران خان ته زما خلاف دروغ ویل شوی دی، کوشش به کوم چې عمران خان سره په خپل ملو شم او خپل موقف ورته په خپل مخې لکېدم. زه به خپل کپتان خپل سیټیسفاید کوم، او که بیا هم کپتان زمانه سیټیسفاید نشو نو زه به ورله سیټ واپس ورکم، ځکه دا سیټ دغه امانت دی، دا سیټ دغه په نوم باندې ما ګټلی دی، د عمران خان په نوم باندې خلکو ماله اوټ را کړی دی. نو که چېرې خان ما سیټیسفاید نه کوو، ما نه سیټیسفاید نشو، نو دا سیټ په زه غله خپل واپس ورکم. او زما امید دی چې عمران خان به زر رها شي، او که زما په وجه باندې د پی ټی آی رهنما یا کارکنانو ته از دل ازاري شوی وي، نو زه ته د زړه د کومې نه معافي غواړم. جی ډیر زبردست خبرې شیر افضل مروت کړی دی، چې زما شیر افضل مروت ویلی دی چې زما په سر باندې عمران خان ته په جیل کې دروغ ویل شوی دی. زه به عمران خان سیټیسفاید کوم، زه به عمران خان ته مکمل حقیقت بیانوم چې کله هم هغه سره زما ملاقات شو یا کله هغه رها شي، نو زه به هغه مطمئن کوم. که چېرې هغه ما نه مطمئن نه شو، نو دا کم سیټ چې ما د پی ټی آی ګټلی دی، دا به زه پی ټی آی ته واپس ورکم. مخکې لیکلی دی شیر افضل مروت چې امید ساتم چې پټۍ رهنما به زما خلاف بیانبازي نه ګریز وکړي، او افسوس دار چې زما موقف اورېدو نه بغیر زما خلاف فیصله وشوه. الله پاک ته د پاکستان او د عمران خان حامی و ناصر ویجی. ها شیر افضل مروت دا ګیله هم کړی ده چې دی زما موقف و نه ریدو، او زما خلاف دی دا فیصله وکړه زما د پاټۍ چې کوم ممبرشپ و هغه کینسل کړو. دې حوالې سره تاسو رای درئ او په کمنټ کې شریک کړئ. دې نه علاوه شیر افضل مروت حوالې سره که زه خبرو کوم، نو بادر انسان دی، ځکه په مشکل وخت کې کله چې د پی ټی آی لیډران پټ شوي وو، د کور نه بهر نه شو راوتی، مفروران شوي، نو هغه ټایم کې واحد شیر افضل مروت داسې انسان و چې دی به کوڅه په کوڅه ګرځېدو، کم کم ځایونو کې د جلسو کې کی پی کی کې د پی ټی آی واپس راژوندی کا، پنجاب ته لاړ، ولته خپل کوششونه، کراچۍ ته، وزیرستان تا، بلوچستان تا، یو ځای هم د پټول پاکستان کې نو پرې خپل کوششونه جاری ساتلی وجي. خپل شعیب شاهین د جماعت اسلامي چې کومه درنه په اسلام آباد کې شروع ده، هغه له تلو چې کې بیان سره ټیم جاری کولو سره ټیم تقریر کوو، نو هغه ټیم په پنجاب پولیس راغله دي. خو دا چې کوم کارکونانو په جلسه کې دغه په مدد سره شعیب شاهین چې کوم دی د کپتان وکیل دی، هغه په موټر سایکل باندې فرار شوی دی او د پنجاب پولیسو ته په لاسونه دی ورغله. ګوره ملک دوغ لا پاندې روره، یو طرف لا خلک درنه کوي، خو کولی عام لګیا دی، او بل طرف ته یو کس د درنې نه خطاب نشي کولی د پی ټی آی سړی. جی ها بل عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ مذاکرات حوالے سره هم خبرونه ډیر په میډیا باندې چلی، خو مخالفین په دې خبرو ډیر زیات پریشان دي چې عمران خان کچری اسٹیبلشمنٹ سره مذاکرات کو بیا سمونګه زی په ملک کې نشته. جی دا اپډیټ سخه په راي په کمنټ کې شریک کړئ. دا ویډیو کتلو زیات مننه. جی والسلام.